السلام عليكم فريندز، زين استاذ سرور عبد الله تاجكو. امید لرم ټول بروغ جوړ او ټیک ټاک یې. زم شکر دی روغ جوړ او ټیک ټاک یې. ساس دعاګانې دي فریند. نن نه ویډیو مقصد می دا و سره نو تم دد کی یو ټاون تا نو ما وی راشه په دې باندې یو ویډیو جوړه کا د سعودي ټاونونه او کورونه د مینوالو ته وخایې چې دې کورونه او د ټاونونو څه سیستم دی دا وګورئ. ماشاءالله تاسو شینی څومره صفا سوتره نظام دی او دا کورونه دي او دا دوی ته په څه سیستم باندې میلاویږي د بینک د سیډه. نو دا ټول تفصیلات او انشاءالله تاسو په ته په دې ویډیو کې خیوه نو راځي تر د اخره پورې مو سره ویډیو وګورئ او په دې کې دا ټول تفصیلات تاسو ته د دې دا کورونه دا ټول هر څه به تاسو ته خیمه. نو دا وګورئ ماشاءالله دا نوی ټاون دی او نوی جوړ شوی دی. لکه کورونه پکې ټول غالبا خرشوی دي په دې کې. نو دا د دې سیستم دی ټول کورونه په دې کې خرشوی دي او اوس پکې ورته خلک راځي او ځان پکې کارونه کوي. نو د چا کلر نوی خوښ هغه پکې چینج کوي، د چا ټیلونه نوی خوښ هغه پکې چینج کوي. نو تاسو ته زخیمه په دې ویډیو کې دا هر څه سیستم او ماشاءالله بل د دې دا سیستم خلی چې دوی ته دا کورونه میلاویږي د بینک نه. نو دوی ته د څنګه د بینک نه میلاویږي دا کورونه دوی ته میلاویږي د بینک نه او بینک دوی له په څه طریقه کار باندې ورکوي. اوس دوی خو ټول نوکر پیشه خلک دي. نو بعضې نیم پکې داسې وي چې هغه نه وي نوکر پیشه، خو دا به دوی چې څومره سیلري وي پرس کوس زما 10,000 سیلري ده. زیم چې یار دا 2,000 زمانه اکسټرا ده او دا لکه زمانه اکسترا ده. نو دوی نه به د منتلي چې کم دی د میاشتې دغه 2,000 کټ کیږي، دا باقي پاتې 8,000 به دوی ته پاتې کیږي د دوی د کور خرچې چلولو د هر څه لپاره. نو ماشاءالله د دوی دا سیستم دی. نو د دې کورونو چې کم دی نو مونږ یو کس ته معلومات وکړو، هغه چې د دې د 6-7 لک ریالو پورې د یو کور قیمت دی او د 20 کالو لپاره دا اګریمنټ دی چې دوی به دا په 20 کاله کې ختموي دا قرضو. نو بهرحال بیا ماشاءالله لکه دوی لپاره سهولت دی په 20 کالو کې ختمول بس، او دا هم ښه خبره ده. نو د دوی لپاره ماشاءالله ډېر ښه ښایسته سهولتونه دي. کو ګاډي دي هم هغوی ته په دې باندې میلاویږي په دې طریقه باندې، کو کورونه دي هم ورته په دې طریقه میلاویږي. ماشاءالله د دوی ډېر ښه سیستم دی. والله دې وکړي چې زموږ په پاکستان کې هم دغه شان سیستم راوځي. نو دا کورونه دي وګورئ څومره صفا لکه فی الحال خدا دومره صفا نه دي، ځکه چې دې کې کارونه شروع دي او کسانو کورونه مورونه اغوستي. نو دا کفنۍ والا صفایانې کوي، نو کار پکې شروع دی. خو زه تاسو ته په دې ویډیو کې یو کور هم خیمه چې دا کورو تاسو ته ویډیو کې خیم چې د دوی کور دننه څنګه وي، نو هغه هم تاسو ته په یو ویډیو کې خیم په دې ویډیو کې خیمه انشاءالله. خو ګورم یو کور ته ودرېږم چې کوم کور ولاو وي، نو هغې ته ودرېږم او تاسو ته په خیمه دننه د دوی دا کورونه مو انشاءالله چې ستاسو خوښ شي. دا نوی ټاون دی او دا د ریاض ایرپورټ سره نږدې دی. لکه دې خو شړه کې خو بیا هم به هر حال دوی ته خو دا څه تکلیف ځکه نشته چې هر یو سره په کور کې 3-4 ګاډي وي، بل هر څیز دلته کې دوی ته نږدې وي. نو په دې وجه دوی ته دا قسم ده څه تکلیف نه راځي. او دا اوس دې کې صفایانې شروع دي دا کورونه. ما معلومات وکړل یو کس نه، نو هغه ویل چې او دا ټول خرشوي دي، خو کفنۍ والا په کې لګیا دي. نو دې کې چې کومې مرمتې دي هغه کوي، او بله خبره دا ده چې په دې کور کې څه خراب شي نو د 1 کال پورې د هغې دوی ګارنټي ورکوي. کفنۍ هغه ولې دوی فری سیټ کوي. نو دا تاسو ماشاءالله کتې شي ښایسته سړکونه کولاو سړکونه ورته جوړ کړي، او بله خبره دا ده چې دوی ته بجلی راغلې ده. دوی ته د دوی دې کورونو ته بجلی راغلې ده. بجلی فعل حال فعل نه، دوی له اول بجلی راولي. بجلی ورته موجوده ده دوی ته. دا غالبا 500 کورونه دي په دې ټاون کې او ټول خر شوي دي. دا کور کولاو دی دې ته ورځو. نو دا
دی دغه تاسو ته خې دیدن نو کورم تاسو ته خې ان شاء الله نو راځي دن ورزو چې دن د دوی د کور څنګه دا مور نو دو د دوی کور ته دن دا بار سره دی ان شاء الله کولا او سره دی دا د غارو پارکینګ دی چې ګاډي ودرې اخو مو دی شي کور دې پرې چاته آزاد دوی کورونه دی دا پکې ظهور خان لګیا دی رنگ کوي ظهور رنگ کوي کنه دا پکې سلیم شوی دی دا شون دی دا دی خوار آزاد بل واشون دی او مخامخ کی چنگ دی دا ایکسٹرا دوی سره چې کوم دی نو زیرې په دې کې سامان خو دې شي مستودا ګودام چې ورته موږ وایو او دا کی چنگ دی دا کې سیلین کړه خو دا جوړ شوی یو تر هغه دې دی راځي مو دا راغلو ما ګودا او کار دې ختمې دا به کې بدلون دی او دا بار دی چې ماشاءالله خپل خسته کورونه دي کورونه خسته دي دا بل روم دي او دا پکې بل روم دي او دا واشروم دي دا مو واشروم دي دا جنرال واشروم دي دا تنچی دا سالوي وې چې کوم ته دې نه شوی دا غزه دا په کې بل روم دی یو ته کېدو دا په کې بل روم دی او بار کې جو درین چتا مشان نه خسته پور مې دا خو بل پور دی دا د دې د نو پاري کمره دا دیو ته خادم وې دا د امري امر دادا په واشو مو مټي دې ور سره دا په روم دي دا په کې وار خالي زی دي خالي چت نو امید لرم چې نو دې وسه ز په خوشي کو سکه مې شي شپې وی لاغي مافي غواړم نو دې زما دې دې په بورنو ټاولونو باندې وای چې دې چې پورونو ټاو نو څنګه دې چې کوم کوم مجبور زمو چینل دې سبسکرایب کړي او زمو چینل سبسکرایب کړي او بیل آئیکن بٹن پریس کړي چې زمو نیو ویډیو تاسو ته پاسا دې ویلا دې تر دې بل ویډیو پورې خپل عبد الله تاجب ور اجازه تور کې دعا کې میاد ساتي دا الله فرمان.